الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا معاون له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له لا أصل له ولا فرع له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا بإذنه تعالى محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون जिसको बेटा कहा जाहिल जिसको भाई समझा गाफिल निकला जिसको बेटा कहा जाहिल जिसको भाई समझा गाफिल निकला सआदत या शकावत है मखलूक सी यारी नहीं बनती जिसको बेटा कहा जाहिल जिसको भाई समझा गाफिल निकला
सआदत या शकावत है, मखलूक से यारी नहीं बनती। दिया जिसको भी दिल वो निकला खरीदारे सनम। दिया जिसको भी दिल वो निकला खरीदारे सनम। कभी उस एक को आजमा लो, गैर में दुस्ती नहीं रहती। दिया जिसको भी दिल वो निकला खरीदार सनम। कभी उस एक को आजमा लो, गैर से दुस्ती नहीं बनती। मुनीर ने इश्क बड़े किए मगर छोड़ा तन्हा सबने। मुनीर ने इश्क बड़े किए मगर छोड़ा तन्हा सबने। मोहब्बत एक से हुई अब तन्हाई नहीं रहती। अजीजानो दतो ताले डगे गयूरू मुसलमानानो मशरानो और कशरानो रुणो खुसूसन द दे जुमात और द मस्जिद इमाम साहब मौलाना मियाँ सैद अकरम और मौलाना मुजफ्फर खान द जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान शुक्रिया अदा कोम ची दुई द अल्लाह किताब द बयानवलो द अल्लाह पकोर के मंगता इजाजत राकड़ो और द दे खबर सबूत फराहम कर दा खलक द कुरान मनलो वाला दी और दा मस्जिद वाकिद अल्लाह कोर दे चे द अल्लाह किताब पके बयानीगी। और ब्या द देखली द जमीयत उलमाए इस्लाम उलमा और आवाम जमागो ने द नाकारा और द वचिकल के खबरी को उनकी मुला तके नास्तल नुदा द दे खबरी सबूत ते चे अल्हम्दुलिल्लाह दा खलक कुरान द अल्लाह किताब गणी और खपल दुई द अल्लाह द बंदगे शौक लरी। आजीजानो ज़द मखलूक द सिफत कायल नेम खुचदा कम तारीफ में वक दाम हम द अल्लाह द किताब द खिदमत और द गुलामे पमद के वक चेदा खल्क कम अस कम द अल्लाह द किताब गुलामान जान न गणी नो चे चोक द अल्लाह द किताब जान गुलाम गणी नो हागा कम अस कम पदे गुलामे बांधे दयो तारीफ मुस्तहिक जुड़ेगी। अजीजानो जमा बयान की बुनियादी तौर बांधे सिर्फ द अल्लाह किताब और द मोहम्मद मुस्तफ़ा द सुन्नत न अलावा एक किस्म ता द बशर और द इंसान न तारीफ मालूमीगी और न बेवावरे। जमा बयान दे सिर्फ हागा खलक आवरी चे खलक कम खलक सिर्फ और सिर्फ चोक मनी टोल आवाज राके चे सिर्फ चोक मनी
अल्लाह यवाज़े वहदहू ला शरीक चे मंग वर्ता वयू दे बुनियादी माना दादा चे मंग बहागा यौ मनु बल बवर सरा पदे बांधे द टूल इस्लाम और द कुफर झगड़ा पामदे खबर रावंडा जमा रब्बुल आलमीन ची दुनिया ताकम मतन राले गले दे द आसमानी किताबुनो आगा मतन चित तमामो अंबियाई के रामो ये वकले मदाहा ला इलाहा इल्लल्लाह ए द रब्बुल आलमीन बंदगानो द अल्लाह बंदगान कलाच द रब्बुल आलमीन दर वाड़ियो दागद कूर पुख्तन कवी मिसाल दासे दे लकयो सड़े च दसरो ओ दस्पिनु गाड़े डकी या यो सड़े दे आगा डीर हसीनो जमील दे वायवा खजदा आगा डेरा हसीना जमील दाओ आगा पलार रवाना दाद यो कस पुख्तन कई नोलार की गलोड़ा कुआन वलाड़ दी आगुई दखपल हवस द निशाने जोड़वलु द पारा आगुई दखपल इश्क मोहब्बत सरतार सवलु द पारा वर्ता गलत पतवर कई कचोक द दे मुसलमान लूट कवल ग्वाड़ी नहागा वर्ता द शाड़ी और द सहरा पतवर कई औ का कमियो मुसलमान या गलिया डकू दे खजला बद नजर कवल ग्वाड़ी नो द कंदो पतवल वर कई छे रब्बुल आलमीन कहाँ मिलेगा ये जी फलाने कंद के मिलावीगी औ कदैद लुटलो कोशिश कई वर्ता हुई चे फलाने सहारा के मिलावीगी एद तो ताले डगे मुसलमाना जरा गौर से सुन लेना वल्लाह रब्बुल आलमीन के दर का जो तलाश करने वाला है अहर आगा सड़े चागा दर रब्बुल आलमीन दर ग्वाड़ी तपोस कई रब्बुल आलमीन कहाँ मिलेगा उसका दर कहाँ है वो कहाँ से सुनता है वो कहाँ से राजी होता है वो कब मिलता है नो पलार के बला शेख लोडा कुआन वलाड़ दी सोक वर्त वही चीजी देवबंद के मिलावीगी सोक वर्त वही छे पंचपीर के मिलावीगी सोक वर्त वही मदरसा के मिलावीगी सोक वर्त वही इलेक्शन के मिलावीगी सोक वर्त वही प्लानी शेख साहब सरा मिलावीगी सोक वर्त वही छे ना फ्लनीजे के तावेजगर सरा मिलावीगी सोक वर्त वही छे जमंकली के मिलावीगी दागा साड़े चे दो सरोस पिनोना डक दे उद रब्बुल आलमीन दो कोर मुतलाशी दे यादा हसीनो जमील नौजवान यादा हसीना जमील खजा चे दादा रब्बुल आलमीन दरवाड़ी लार के गलो लुटेरान वलाड़ दी वर्ता गलते पते वर कई रांग नंबर कोई कहता है मेरे साथ मिलेगा चोक वर्त वही जमा शेख सरा मिलावीगी चोक वर्त वही चीजी जमंग जमा तराशा हल रब्बुल आलमीन मिलावीगी ए दो तो ताले डगे वाला मैं डंकी के चोट कहता हूं मैं बड़ा गरीब हूं मैं जरा तन्हा हूं आप लोगों ने मेरे शेर को सुन लिया होगा मायो शेर के तासुता हुए मुनीर ने इश्क बड़े किए मगर तन्हा छोड़ा सबने मुनीर ने इश्क बड़े किए मगर छोड़ा तन्हा सबने
मोहब्बत एक सी हुई अब तन्हाई नहीं। मुनीर शाकिर डेरी यारे उखड़ी देवबंद सर में यारी उखड़ा कुछ कला में हुई चे रब्बुल आलमीन देवबंद न बगैर नूर जायुन के हम मिलावेगी। तो देवबंदियों ने मुझे तन्हा छोड़ा। मैंने जब इशाअत तौहीद व सुन्नत से यारी लगाई, उन्होंने कहा पंजपीर में रब मिलेगा, हमारे मशाइख के अलावा कहीं रब्बुल आलमीन राजी नहीं होगा। मैंने कहा ये गलत है, रब्बुल आलमीन हर जगह मिलता है। मैंने कहा ये मैं नहीं मानता। परवरदिगार आलम कुरान ना अलावा बल्द ही चाप दर्न मिलावेगी। जमा रब्बुल आलमीन कला यो तरफ ना कला बल तरफ ना और ऐलान कई वन्ना हादा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊ। ए लोगों न पंजपीर की तरफ, न किसी पीर की तरफ, न किसी जमात की तरफ, न किसी फकीर की तरफ, न किसी दरगाह की तरफ। अगर तुम्हें रब्बुल आलमीन ढूंढना है तो वो कहाँ मिलेगा? जरा जोर से बोले ना, कहाँ मिलेगा? जमा रब्बुल आलमीन फरमाई व अन्ना हादा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊ। ए खल्को उस्तासुद रब्बान दी कसमी जब लगदा अल्लाह मजलूम कुरान ताओ गोरे चौक पर देवबंद मयन, चौक पर इशाअत मयन, चौक पर नेशनल मयन, चौक पर पेपल मयन, चौक पर तोरे पगड़े मयन, चौक पर स्पिनी पगड़े मयन, चौक पर मूला मयन, चौक पर दरगाह मयन, चौक पर अफसर मयन, चौक पर लीडर मयन। ए खल्का गैरुल्लाह बांधे ममयनेगा। राशानंद कुरान करीम सिर्फ द यौट की तशरीह वावरा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। ऐद तो तले डागे वाला हो अल्लाह ची मुसलमान दो कुरान न लरे दे। चा यौ किताब लिखले दे खल्के पे लगिया खड़ी हुई। सो कोई दे के हिदायत दे, सो कोई दे के हिदायत दे, सो कोई दा मुला पहा कदे, सो कोई हगा मुला पहा कदे, सो कोई दगा काफिर दे, सो कोई दगा काफिर दे। ए खल्का ज़मा रब्बुल आलमीन ऐलान कई ला इलाहा इल्लल्लाह। तो तले डागे वाला नंद सिर्फ दगुदू कलिमो जिक्र कऊ बस ला इलाहा इल्लल्लाह। वेले खुद टोलो मर्दा खुश जान दे पे कड़े देखा ना। दवाई पले कलोकार न कई, दवाई गाड़ के पगर जवलोकार, दवाई पखले बांधे पचकलोकार, दवाई खेट ताप अचावलो प हजमावलो कार कई। कयो सड़े उखरी वो हाजिमा खराब हुई उल्टी कई दा दवाई दला फायदा जवाब बबकल करा कवे फायदा आवाम टोल उमर बल पसे तलल परेग दे चा पसे रवान से का अल्लाह किताब के द अल्लाह ना अलावा बल चा पसे तलल वी दागा जोदा मैदान मुसलमाना जमुलाया मखुमा की जन्नत बिस्ता जदेव बंदे या मखुदेव बंद सर जन्नत न देता डले ज पंचपीरे या मखुदेव पंचपीर सर दिन ओ जन्नत न देता डले ज पेपलेयम ज नेशनलेयम ज मुस्लिम लीगेयम ज जमीयतेयम
ज सिपाही साहबायम, ज ज़ैद अमर बकर XYZ खुदी यौशी सराहुम दीन और द रब्बुल आलमीन मुलाकात, द रब्बुल आलमीन मुलाकात शी सर तड़ले दे। परवरदिगार आलम ऐलान कई क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, ए खल्क़ द्वट क्यों के अवल ला इलाहा दुश्मनी करो, इल्लल्लाह फिर दुस्ती लगाओ, ला इलाहा तखरीब कारी करो, इल्लल्लाह बाद में तामीर होगी। ला इलाहा द टोली दुनिया द सड़ोना बैकाटो का, इल्लल्लाह फिर तुम्हारा निकाह होगा किसी एक के साथ। कचरे वाखजवई चिनजीज खो बैकाट न कवम त्रेज त्रजवे में हम यार दे, मामाजवे में हम यार दे, त्रोरजवे में हम यार दे, द कलीद इमाम जवे में हम यार दे, प्लन की मलक जवे में हम यार दे, खुआ दफलन यता सर कौम ए दो तो ताले डागे मुसलमान आदा सी जिन्हें तैयार ये जवाब रखा नहीं तैयार। तो डेर गैरती का अल्लाह डेर गैरती दे न खसोचो कह रहा पुख्तानों की वही गैरत देर ज्यादा मंग डेर गैरतियानियों का अल्लाह लगनोरम सोचो के मंग डेर गैरतियानियों का अल्लाह कमा जिन्हें चिद नूरो यारानु सरा यारी न प्रे कई और नूरो हलकानो सरद बैकाट ऐलान कई न तो कम गैरत वाला अल्लाह ना कम गैरत वाला देर कम गैरत वाला तदा से जिन्हें तैयार न परवरदिगार बताता संग तैयार शी चित्त जरगुनु जिन अलकानो सरद यारे ऐलान कई प्लने में लीडर दे प्लने खुजमा शेख दे यरे जी दनखो में कुरान वेले दे अगनहो में हदीस वेली दी यरे जी हाका खुजमा मशर दे यरे जी आगो खुडे रखकुली गिरदा यरे जी दा खुजमंगा मशर दे यरे जी दा खुजमंगा अमीर दे यरे जी दा खुजमंग दकली खान दे यरे जी दा खो नवाब दे यरे जी दा खो में प्लार दे दरा तवीली दी छेदा से ओ काओ अल्लाह फरमाई वमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह ए तो ताले डगे मुसलमानों मादर तवी चिस्ता सुदे रब्बान दे कसमी जमा खबरे गौर सरवावरे यादो साते ज पेशवर खतीब नयमा जद कराए मुला नयम जदे पार्टे कतकड़े खर नयम चिपमा बांधे बेकता चौलीवी मालाबा दहल के अमीर अमर कवि जबे मनमा मालाबा द इंतजाम ये अमीर अमर कवि जबे मनमा मालाबा द टोल मल्क अमीर अमर कवि जबे मनम ए खल्का जद मन लो वालायम मगर सिर्फ और सिर्फ दचा दा आवाज दुमरा पजोर कहे छे जो मातना शैतान वो तख्ती जो सिर्फ अल्लाह मनम मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सरवर कायनात खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान कई ला ताता लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक। ए लोगों याद रखना मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ऐलान कई याद रखना कान खोल कर सुन लो तवज्जो सा ऐलान कई ला ताअता लिमखलूकिन खल्क कोई मुफ्ती से हदीस न मनी खल्का जहागा रिवायात न मनम
जहागा हदीस न मनम चे पकम के दो कुरानी करीम सरी खिलाफ वर्जी वी, जहागा रिवायात न मनम चे पागी के द अंबियाओ भी इज्जती वी। कुरानी करीम दे इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुतालिक वही व खबरकुम इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या। ज़मा अल्लाह वही वज़्कुर फिल किताबि इब्राहीम इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या। अल्लाह ऐलान कवी लगी याद का खल्क़ुता इब्राहीम अलैहिस्सलाम, यकीनन इब्राहीम अलैहिस्सलाम रिश्तीने नबी उ सिद्दीक़न। ऐद तो ताले मुसलमानो इब्राहीम अलैहिस्सलाम सिद्दीक़न रिश्तीने ओ चोक वही अलका देखवा गोरे चोक वही कुरान ना अल्लाह वही चोक वही। इन्नहु कान सिद्दीक़न चे इब्राहीम अलैहिस्सलाम चशे वो। इमाम बुखारी से बुखारी शरीफ की लिखली दी वही चे रसूलुल्लाह फरमाई चे इब्राहीम अलैहिस्सलाम दीर रिश्ती ने वो खुदरे जले दरोग वेली दी। वही मनु जवाब रखा वही मनु। जमा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह बद कुरान खिलाफ संग कई, जमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम बद रब्बुल आलमीन द खबर खिलाफ संग कई। अल्लाह फरमाई इन्नहु कान सिद्दीक़न नबिय्या। वही मोहम्मदुर रसूलुल्लाह चिकम किताब रवड़े दे द मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ने क इब्राहीम अलैहिस्सलाम सच्चा नबी उ दरोगजन। इमाम बुखारी से वही चागद्रे जल दरोग वेली दी। यार जीवी दिन मुराद तौरिया दा बोले यार अभी नदरतला तौरिया बदे वेले वे कना दक्का दबात ते वली वेली दी। नुमा खबर कवला अल्लाह फरमाई ला इलाहा सुन लो ए खल्क़ वावरे, दिल के पपोले जल उठे सीने के दाग से, दिल के पपोले जल उठे सीने के दाग से। वल्लाह इस घर को आग लग गई घर के चराग से। वह कुलिया दिना मुलियानो तबाह बर्बाद कड़ी वो जमा रब्बुल आलमीन कलामा वल्लाह ची मुलियानो तबाह बर्बाद कड़ी। चारे वाया तो पसे रवान कड़ी, चा अशखासो पसे रवान के चात तबरी मुकल्लिद कड़े कुराना। अल्लाह फरमान राजी हुई इमाम तबरी दाली के लिए सो कोई रूहुल मानी दाली के लिए, सो कोई अशरफ अली दाली के लिए, सो कोई गंगूही दाली के लिए। ए दरब कुराना मुलियानो दो खल्क़ गुलाम वगर जवली पख्वागा जमा की पडेर नर्म जमा की जमादा यौ अल्लाह यौ दिन ये 500 किस्म जोड़ कर चोक दे दो बंदियान कड़ल, चोक दे बरेलियान कड़ल, चोक दे पंच पेरियान कड़ल, चोक वही रफाया देनस्ता, चोक वही चिनिस्ता, चोक वही चे अर्थ उदरेगा, चोक वही चे निजदे उदरेगा, चोक वही फातिहा वाया, चोक वही चे मैवाया, चोक वही चे दपसी मुंज निकीगी, बल वही चे दपसी मुंज निकीगी। ए मुसलमान आप यौ कौम की 500 पर टयु जुड़वलो वाला चोक दी। जवाब पूरा क्या है? चोक दी, चोक दी ना वाला का बाजी खलकी वेलेश दा टोल पलितान तासो है जके चे वाए ना हक न वाए कल चे हक चोक न वाई ज जालिमियम ज जुल्म कौम मिसाल ज शराब कम खुदा न खास्ता, ज चर्स कम खुदा न खास्ता, ज दरोग वायम खुदा न खास्ता, ज बिसाल सुदखोरियम खुचे प मेंबर नास्त्यम तनवाई चे सुदखोरी, तनवाई चे शराबी, तनवाई चे जिनाकारी। नुज़बद दे कार न मनशम
जवाब राका पैमान वाया हजार पर ठ्यानो जुड़वलू वाला चोक दी लग पजोर वाया चोक दी टोल वाय चोक दी मंग मूल्यान जानते न वो बासु नुबा खबरा का वाला मुसलमान लगुनी गौर सरवावरा अल्लाह ताला फरमाई ला इलाहा अवल टोली दुनिया न जान यो तरफ तका जद अर्श खुदाए बांधे न तस्लिमम ला इलाहा आसमान जमा खुदे न दे ला इलाहा खान जमा खुदे न दे ला इलाहा सरकार जमा खुदे न दे ला इलाहा खजा जमा खुदे न दे ला इलाहा दोस्त जमा खुदे न दे ला इलाहा माल जमा खुदे न दे ला इलाहा तिजारत जमा खुदे न दे ला इलाहा दुकान जमा इलाह न दे ला इलाहा मजनून में इलाह न दे लैला में इलाह न दे हुस्न में खुदे न दे पैसे में खुदे न दे डॉलर में खुदे न दे लीडर में खुदे न दे पैगंबर में खुदे न दे वली में खुदे न दे नबी में खुदे न दे हर गैरुल्लाह ला इलाहा कोई नहीं वमन यकफुर बित्तागूत अल्लाह फरमाई जिसने मेरे अलावा सब पर कुफर ना किया हो मेरे अलावा सबको ना छोड़ा हो मेरे अलावा सबसे दुश्मनी ना की हो मेरे अलावा सबसे मुंह ना मोड़ा हो मेरे अलावा सबकी मोहब्बत दिल से ना निकाली हो वही चित दुमरा लोई मिलमा वकूर तबियाई चित दुमरा लोई मिलमा वकूर तबियाई अवल गुले दि सफा काला खशाक अदा खशाक से शेर ला इलाहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जमा इलाह लग पजोर वाया ला इलाहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जमंगा इलाह लग पजोर वाए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जमंगा इलाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जमंग खुदाए जिब्राइल जमंगा खुदाए मिकाईल जमंगा खुदाए अर्श जमंगा खुदाए फर्श जमंगा खुदाए सरकार जमंगा खुदाए मोर जमंगा खुदाए प्लार जमंगा खुदाए न दे ला इलाहा पहले सबको ला के तलवार से काट डालो कोई भी चीज बाकी ना रहे चितर चोपुरे दे दाहर सदा कुफर न दे कड़े वमन यकफुर बित्तागूत गैरुल्लाह बांधे बा कुफर कवे दा न मनम दा न मनम दा न मनम दा न मनम ला इलाहा से तवई न मनम इच्छे न मनम कलर चिटोल सत्हाद मजगो सफाशवा तक स्पिनशवा दलता दन्न इच्छोक नश्ता ला इलाहा सरदे सफाकड़ा इल्लल्लाह ब्याब पकेदा यौ जात के नवे इल्लल्लाह चितर चोपुरे पके बलश्ता दा यौ जात वर तराजी लखो जवाब राखवे दा यो जात वर तराजी न जी जखो खुदे न मनम खुदा सिखनन जमा ढेर मीना दा वर्षा ढेर मीना में अमदा शिरक दा अल्लाह ताला यतीम कुरान यो ऐलान कई जो ताखों में पड़ा हुआ है मुलाखल को तवेली दी चले दलिए सवाब दे मुलाखल को तवेली दी चले दलिए वलिए तशवलिए स्तरगे गड़वल वही मुला साहब आता खो पगोड़ के जहर राकड़ल मिसाल ये दरकौम दा बुढ़ागान
دا سپینګری نن شل کاله مخکې ځوانانو دوی ځواني هلاک او تبا کړه زما په لویولو زی وړوکې بچې پیدا کړم مال یې پرتوګ اغوستا زه د ګرمۍ نه بچ کولم زه د یخنۍ نه بچ کولم مال یې روزي ګټله بچی لویول ختنه یې راله کوله زما د کھیل کود غم یې کولو پلار مور بوډاګان ساری جوانی لوٹا ڈالی ساری جوانی کپا دی ځواني ختم شوا چې لګڅ پونګرا سروا هغه زما په واده ولګولا بیا چې څور سرو مالې کور په جوړ ک مزید چې څور سرو مالې کاروبار په جوړ ک زما پلار بوډاش زما مور بوډه شوا هغه ودرې دې نشي هغه چې په لاس نشي سکله هغه کوی نه او بنشي راوړلې هغه او بنشي ګرمولې هغه روټه ځان لنشي پخولې د خدمت وږي شول خدمت ته محتاج شول اوس ورله پکار دې چې زوی ودرېږي داسي ودرېږي لکه مور پلار ورته ولاړو د شپې ورته ودرېږي د ورځې ورته ودرېږي خبرو ته مو خیال دی بوډاګانو کنا لږ لاس پورته کې چې ماته پته ولګي چې ژوندو سره لګیا یم مړو سره نه نن سبا خو خلکو چې مړیم ژوندي دي ولا حیران پاتې یو غټ حیران پاتې یو نو بهرحال اوس دا بوډاګان هغو اولاد ته محتاج دي او کنا دا ځواني په چا ختمه کړه جمع پونجي په چا ختمه کړه مولا صاحب راغی مولا صاحب اعلان وکړ چې د مور پلار مخ ته کتل د حج او د عمرې ثواب ملاویږي د مور پلار مخ ته کتل د قبول حج او عمرې ثواب ملاویږي ودتو تلے ڈگے مسلمانا قبول حج و عمری ثواب کم دے او کزیات نوجوان وئی چھ د پسترگو مخلدو باندے مالا جنت ملاویگی نو زد تد ڈاکٹر علاج سلکم مجھے تو جنت کی ضرورت ہے مجھے ثواب کی ضرورت ہے مجھے مغفرت کی ضرورت ہے آغا مغفرت آغا ثواب آغا د حجن عمر ثواب آغا د احد غر عمر ثواب آغا د بدر د غر عمر ثواب آغا مالا د مور پلار مخلدو سر ملاویگی نو زور باندی 1 لاکھ روپے ولی پر رحمان اسپتال کی خرابے کم خبر کوئی الکا جواب رکھوا چھ کور کے دننا تا دا خدای دے غر کی دا پیسوں کے اخی پیسی چشے دی ڈالر تالا چھ پکور کے کروڑنا ڈالر ملاویگی نو تبا ڈالرو پسے پہ خورا پورے لاڑ سے جواب خورا کر دا سے ناستے لکا چھ بیخی زچرتا بلا جبا کی لے گیا ہم تاسو پا بلا جبا کی زمان پا دے خبر پوئے گئے او پا لا یقینو کے مضغوطا مو پریوزی زکا چھ مضغوطا طول عمر غیر اللہ کس شوئے دے دو شیخ دو لوئی شیخ دے لوئی علم آئی اسلام کے لوئی چوک دے اسلام کے سرد مخلوق سے پتشتانا دا گزو دا میدان ماتا دا محمد الرسول اللہ صفت پا قرآن کے اخایا چاگا دا اللہ دا بندگین علیہ صفتی اللہ تعالیٰ دا محمد الرسول اللہ صفت کڑے دے خو پا دے معنی نہ دے کڑے چھے محمد لوئے دے محمد علا دے محمد ارفع دے محمد علیہ السلام تعریف پا دے باندے کڑے دے چھے دا زما کامل باندہ دے اگورا زما غلامی اکڑا نو مائی نم راوستو محمد الرسول اللہ تچ غلامیوں کے تبم سڑے شے اللہ وی دا غلامین نقلو آیا دا شخصیت تا سجدے تاورو دا کردار پریخو توئی چھ مالد لیلا مالد مجنون او دا لیلا خبر مکوا مال
د مجنون او د لیلا خبرې مکوا ماتا د محمد رسول الله خبرې کوا زه درته وایم ماته د مجنون او د لیلا خبرې مکوا ماته ته د لا اله الا الله خبرې کوا دقه فرق دی وړوکی غونی فرق تا ته وې صحابه کرام زما منلو والا دي رضی الله عنهم ورضوا عنه زته راضی یم زما غلامی کولا سرونه په ما کټ کړل تا هغه سرونو کټول منفي کړل ا خبرو منل دې منفي کړل د صحابه کردار دې منفي کو څه شي دې راواغستو ابو بکر زنده باد عمر زنده باد عثمان زنده باد علی زنده باد فلان زنده باد ته څه کوي ستا دین کې د عمر او د ابو بکر او د عمر د زنده باد څه حیثیت جواب را کا حیثیت زنده باد څوک دی صرف الله تا ته د ابو بکر صفت قرآن کې دې د پاره نه دی شوی چې ابو بکر نه خدای جوړ کا عمر نه خدای جوړ کا عثمان نه خدای جوړ کا علی نه خدای جوړ کا پتا او پشیا کې فرق څه دی هغه حسن حسین علی فاطمه نه خدای جوړ کا تا ابو بکر عثمان علی نه خدای جوړ کا جوړ دې کنه دې کا جوړ فرق څه دی الله د صحابه تعریف په دې معنا نه دی کړي چې ته صحابه په روان شه صحابه خلاوا او قبرونه خلاوا او نوم اخلا او په تسبو باندې وایا تا ته دا ویلی دي چې صحابه زما سجده لګولا صحابه په ما سر راکاو صحابه د تمامي دنیا خبره نه منله صرف د الله خبره منله صحابه قرآن نه سوا بل کتاب نه منلو صحابه کرامو د مور او د پلار خبره د قرآن په مقابله کې نه منله ته دقه سي جوړ شه تا وی چې صحابه زنده باد اے مسلمانا غلیدلی تا خویل چه بهار راشی زبدر شما و ظالم تا خویل چه بهار راشی زبدر شما دروغ جن بهار تیر شتا و ظالم تا خویل چه بهار راشی زبدر شما دروغ جن بهار تیر شو ترا نغلی تا خو رب العالمین سره وعده کړی دا ایاک نعبد و ایاک نستعین اے مولا صاحب آتا د عبادت معنی کے بلا شیخ خبری کړی دی مگر ہم تو علماء ماننے والے نہیں راویوں کے ہم عابد نہیں ہم محدثین کے بندے نہیں ہم کس کے بندے ہیں اللہ اکبر تاخویلی ویاک نعبد عبادت ویلے کی گی بلا چونو چرا کس کی بات ماننا که بلا چونو چرا دے دا خز منل نو تا دا خز عبادت کئے که بلا چونو چرا دے دا افسر منل تا دا افسر بندائی که بلا چونو چرا دے دا لیڈر منل تا دا لیڈر بندائی او مشرکی تا دا ہر چا خبر چا سر تلی یوا خبر قوم کی دیشی مخ کی میں ہم کڑیوی میں کرتے کرتے تک چکا ہوں زد حق بیانولو باندی استڑے شویم مگر ماننے والا اور ساتھ دینے والا زکر چوک دا پنچپیر بندگان چوک دا دیو بند بندگان چوک دیو جماعت و دیوی پارٹھے بندگان او زی آواز یو اللہ طرف ترا بلنکم زما بچ ملگری جوڑ شی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داویلیو ادعو الاللہ میں کس کی طرف بلانے والا ہوں صرف اللہ کی طرف ادعو الاللہ دائنی دویلی ادعو الالجماع ادعو الالتنظیم ادعو الالامہ ادعو الاللہ او دا سے انبیاء تیر دی چی یو یو امتی دے چاور سر حق دا لکون خلقی چی منی دا حق دینا کدا حق وے دا بلکون خلق وینا حق با پدے پی جانی چی کسان بای چی شیوی
وقلیل من عبادی الشکور. نو ما بہرحال خبر کولا یو شعر بار بار خلق لسمجھاؤم. یو شعر کی رضی چی یو قدم یہ چی تر عرشا پوری رسی، یو قدم یہ چی تر عرشا پوری رسی، مالی دلے دے رفتار درویشانو. مسلمانو تزڑکی دا چولی شوی دی چی درویش دیتا ہوئی چی غاڑا کی بے غاغا چولی وی لالونا او دو چا مرید بے نا درویش دیتا نو. درویش مومن تا ہوئی چی اگر طول دنیا پریخی ہوئی، طول درون پریخی ہوئی، صرف دا چا دا در بندائی. دادا سے شعر دے چی یو قدم یہ چی تر عرش پوری رسی، مالی دلے دے رفتار دا مومنان. دا نور خلق چی جان پا کشمارئی ما و بل، چوک ما پا کشمارئی چوک تا پا کشمارئی، چوک کوئی چی دا پلان کی بابا ملنگان دغو تا ما شعر بل ویلے دے چی یو قدم یہ دسترخان پوری رسی، یو قدم یہ دسترخان پوری رسی، مالی دلے دے رفتار دا ٹپوسان. تو چاوی چی درویشان دے ز درویش نیما. درویش اگ چاہتا ہوئی چی تمام غیر اللہ نے مخڑا ولی صرف چوک منی. نو ما خبر کولا چی یو قدمی چی تر عرش پوری رسی پا دے جان پوئی کا. مثال کے ز خلق لور کوم، زما بازی ملگری ہوئی چی پا مثال دیر ٹیم ہو لگا وی ٹیم خراب شی. دا موبائل پی جانے اللہ کا پی جانے ان کا پرے خوزوے میر بنے ورکا شدوم رخوائے چی آو مزمنگا خوکا گول مقصودی. دا موبائل چی دا ما سر خواہ کی یوسف علک ناستے کچر زد دی نزدی زینا دا موبائل تارنگ کوم. زما دا موبائل ڈائریک بغیر دا بوسٹر تا دا تلونا دا موبائل تا تلیش جواب راکا نا چشے کد یو جیاز والا سیمونوی ہم نشیتلے کٹلینارو جیازوی ہم نشیتلے. دا رنگ با اول زی بوسٹر تا، بوسٹر نبا زیدہ سیٹلائٹ تا، سیٹلائٹ کے با مشورہ کئی سسٹم با دا حق زینا دا در ایکمنڈیشن وکی چی آو منظور دے دا دے دیل ورشی حق زینا با واپس بوسٹر تراشی بوسٹر با دا ترنگو کی. دا سیداو کا ندا خدا خبر چی پا دیم خبر ہے او کا نئے خبر پا دین خو الحمدللہ من خبر تاسو دین خیرات تاوائے، تاسو دین مانزت تاوائے، تاسو دین روجے تاوائے، تاسو دین حج تاوائے. دا دین دا خود دین وڑی وڑی پرزی دی. دا سے دے لکا بس کی چی یو سٹیرنگ در سروی و خلق تاوئی چی زی چی اسلام آباد لزو زی چی اسلام آباد لزو سوک دو تی چی گاڑے ہوتی سٹیرنگ را سر دے کین علیوے نیا پا سٹیرنگ چی کینی چرتا پا گیر نشس برے دے گاڑی کی با ٹولی پرزی مکملی وی بیا با اسلام آباد تا پیزی. دا سیدہ کہنا دا نو دین یوازی منزو روزہ و حج مسلمان تا گرنلے دے تا سرائے معاملات پی جنینا تا دروغ دا دین پر خودلو نا پر خودلو کی تو اہمیت نہ لرے. حسد بغض نہ ڈک، کینے نہ ڈک، غیبتو نا. خبر اکوم دا بے جان شید خدا دا خپل الہ نا بغیر چاہتا رنگ دا الہ چا شید سیٹلائٹ دا چی دا سیٹلائٹ دا منظوری نیوی اغسطی دا ڈائریکٹ زما خواہ کی سڑی لرنگ نکی. او مسلمان تا تا چی کل اخپل افسر او اخپل استاز او اخپل شیخ او اخپل لیڈر ہوئی روز او پلان کی سر بے کاتو کے پلان کی جلسے لبنزے تا چی شیوائی قائد قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں. پدیر ٹکی تا تک سر کافر شوی زکا سوکتے ہو مانلو پا خدای دے سوکو مانلو قائد دے ہو مانلو چی اگر درتی چی پلنکی نے بے کاتو کا تبا دا سے کہے تبا مسلمان کلوی یو قدمی چی تر عرش پوری رسید دے نقشہ یادا کا تا تا چی اخپل لیڈر اخپل افسر مور پلار استاز خان نواب چاہم تا تا ہوئی چی فلانے کارو کا مثال تا تا ہوئی چی منڈ بچیا دکان نا پائے راوڑا
ته به یو سیکنډ غلی شي، فوراً به یو قدم باندې چرته لاړ شي، چرته به لاړ شي، فوراً به لو ولګئ او د قرآن کې به ولټوي چې دا زما د پلار د مور د افسر اډر د الله د اډر مطابق دی، پیو راوړل حلال دي که حرام. نو چې تاله کله قرآن ووایي چې دا جایز امر دی، ته به ورته چې یس سر ټیک شوه پلاره. او که هغه درته ووایي اله بچیا د پیسې والا چرس راوړه، سګرټ راوړه، نسوار راوړه، فلانی له کنځلې وکړه، فلانی ووله، نو ته به فوراً چاته لاړ شي؟ هلکه چاته به لاړ شي؟ نوم خو یې اخلی که نه، که ګناه ده؟ فوراً به هلته لاړ شي، هغه سره به لو ولګوي چې ما ته خو دا امر وشو، ستا د امر تا اجازت شته چې دا امر ومنم؟ هغه به درته وایي چې نه، قرآن کې تا ته ویلي شوي دي چې دا مه کوه. مخامخ تاله جنۍ راغله، ښکلې جنۍ ده، څنګه دي چې وکته پړق بره به قدم ورسوي، یا الله ډېره مې خوښه ده ورته وګورم. هغه به درته وایي چې وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، سترګې فوراً ښکته کړه، ته به سر ښکته کړي. تا د دې ټکي تلاوت وکړو، تلاوت دې ته نه وایي چې د ټوله ورځ وایي. غولېدلی مسلمان، یو قدم یې چې تر عرشه پورې رسي، ما لیدلی دی رفتار د مؤمنانو تعالی چې هر څوک امر وکړي، که ته د چا نوکر یې او که ته لیډر یې او که ته ډریکټر یې او که انسپکټر یې، ته به اول پوښتنه د چا نه کوې چې د الله په قانون کې هغه شی ناروا وي، ته به مور ته، پلار ته، استاذ ته وایې چې زه کولی نشم کولی، دا کار زه نشم کولی. دې ته اسلام وایي، دې ته ومن یکفر بالطاغوت وایي چې تر څو پورې دې دا کفر او انکار نه دی کړی الا الله ویلی کیږي. جواب را که الا الله ویلی کیږي، منظوری اډو نه راځي، مسلمانېدی نشي. نو بهرحال عزیزا دا خبر یاد ساته، تبا په هر قول و فعل کې د چا نه پوښتنه کوې، د رب العالمین کلام در سره دی، دا کانسټیټیوشن دی، قانون کتاب دی. ملا تا ته ویلي دي چې دا د ثوابونو یو مثال بل در کوم. په دې تیرو مثالونو پوه شوې چې څوک پې پوه وی لږ لاس پورته کړي، شکر دی. بل مثال در کوم، الله دې کمی و بشی معاف کړي. الله اکبر، لا الہ الا اللہ، چې ترڅو پورې د نفی نه دا کړې د ټول مخلوق نه، عمره پورې خالق ستا کور ته ننوځي، منظوری د ایمان. اوس تاسو له زه د قانون د کتاب مثال در کوم. د پاکستان د قانون یو کتاب دی، هغې ته تعزیرات پاکستان وایي، تعزیرات هند هم ورته وایي. هغې کې یوه دفعه ده 302. هغې 302 دفعه څه ته وایي؟ آیت. دفعه څه ته وایي؟ آیت. خو چې قرآن کې وي هغې ته موږ د ډېر قدر و احترام نه آیت وایو، چې د انګریزۍ او د مخلوق په کتابونو کې موږ ورته دفعه وایو، شق نمبر 1، شق نمبر 2، دفعه نمبر 1، دفعه نمبر 2. قرآن هم د قانون کتاب دی، تعزیرات پاکستان هم د قانون کتاب دی. قانون په کتاب کې یو آیت دی یا دفعه ده چې کچا 302 بلا وجه وکړه غیر قانونی کار دی، دا سړی به پانسی کیږي. اوس ما ته جواب راکا، دا د ویلو کار دی که د منلو کار دی؟ هلکه جواب راکې. ما تسپې راواغستې، چا 302 کا به پانسی کیږي، چا 302 کړه به پانسی کیږي، چا 302 کړه به پانسی کیږي، چا 302 کړه به پانسی. ټول تعزیرات پاکستان کتاب ما یاد کړی دی او سهار نه بیګا پورې په تسپو باندې لولم. او دلته سړی راغی او ما غیر قانوني اوس عمل پې نه کوم، پستول مې راواغسته، ډز ډز ومې ویشته او ځان سره د چای نه ټکټکی را سره د 1 لاک ځلې مې سهار ویلی دي چې چا 302 کړه پانسی کیږي، به ناروا کار دی. او د مرګ نه پس مې هم د سړي د قتل نه پس مې هم 1 لاک ځلې ووی. پولیس صاحب راغی، هتکړې راوړې، ما ته وایي چې لاسونه راوړاندې که زه ورته وایم چې هو ما ته هتکړې اچوې، ما ته دا قانون
302 مې اوس هم 1 لک ځلې ویلې ده ما ته دا ټول کتاب یاد دی پرې به دیږدي جواب راکړه سړی ته خو حافظ یې د کانسټیټیوشن پرې به دیږدي هلکه ته خو دا آیت ټوله ورځ وایي پرې به دیږدي دې ویلو څه فایده وکړه دقسې د قرآن د ویلو هیڅ فایده نشته چې عمل پې نه قرآن د عملو د قانون دا تا چا وي چې ته تلاوت کوه په دې ثواب میلاویږي تا ته ما مثال در که چې بوډا په زامنو دې وجني ستا زامنو ته الله ویلي وو چې د ده داسې خدمت وکړه لکه ستا چې خدمت په بچپن کې کړی دی ملا ورته وایي چې رسول الله فرمایلي دي چې د مور پلار مخ لیدو ته چې مخ ته یې وګورې د یو قبول حج د عمرې ثواب میلاویږي نو زوی سهار هم دا عمره کوي بېګا هم کوي نور خبرې د چا مني د ښځې چې کور ته راننوځي بابا بیبي اسلام علیکم ښه جي غر د ښځې په کوټې ننوځي بیا چې ټوله شپه ښځې سره تېره کي بابا او بیبي ټوله ورځ لار کې تېره کړي وي چې د بچي مخ وګورم بس همدومره یې وګوري بیا هغه چې کله ولامبي ځان چوټټ بوټټ کی سهار دکان ته کار روزګار ته وځي مور او پلار بیا خوراکیان په دې صحن کې ناست وي چې کراشي زه ورته یم چې زما سینه خوږېږي د پلار مې ورته ووایي چې زما غاښ خوږېږي یاره زمونږ جامې نشته یاره اختر ته ځي لږ مې مټایۍ ته زړه شوی دی بوډا یم شوګر مې دی زه ورته ووایم هغه سره ټایم ما بیبي ښه یې صحت ښه دی بس حج عمره یې وکړو غر ووته او که ورپسې اواز یې وکړ هغه ورته چې بابا اوزګار نه یم انشاءالله ودرېږه بېګا له راځم ښځې ته اوزګار دی شپه یې چا سره تېره کړه هلکه خو دا هم ووایه که نه چې د ښځې مخ لیدلو سره اولادونه پیدا کېږي څمله ورسره ما صرف لیدو سره اولاد پیدا کېږي پیدا کېږي جواب هلکه پیدا کېږي به ښه اولاد نه پیدا کېږي او د مور پلار مخ لیدو سره جنت پیدا کېږي جنت غټ دی که اولاد غټ دی او خلکه دی قرآن ته وګورئ دا خبرې را سره ومنې دا حق وایم که باطل وایم جواب را که لاس پورته که غلط وایم که ټیک وایم دې تکلک ودرېږه دا کومه لوبه شروع ده چې په تش ویلو باندې جنت دی عمل نشته دا قرآن به بس صرف الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم دا چا وی چې په دې باندې جنت میلاوي یو سړی وی وبالوالدین احسانا وبالوالدین احسانا څه معنی مور پلار سره ښېګړه کوه مور پلار سره ښېګړه کوه سل ځلې دا په تسپو ووي خو پلار یې اوبه غواړي دی وله نه راخلي مور یې اوبه غواړي دی وله نه راخلي وایي چې مور پلار سره ښېګړه کوه بالوالدین احسانا بالوالدین احسانا ثواب شته هلکه فایده شته دقسې ته قرآن وایي تا الله ټول عمر دغسې وغولو اوس الله پاک تا ته کتلی دي تا هم خپل اولاد غولوي تا خدای غولولو په ویلو باندې اولاد درته الله دشمن که هغه اوس تا غولوي هغه وایي چې د ده مخ لیدو ته بس ورو جنت دی که نه نور څه شی دي ومې لیدې دا تور مخ مې ولیده دا بوډا مخ مې ولیده خلکه قرآن د عمل کتاب دی نو بهرحال ما خبره کوله قرآن وایي ولا تلبسوا الحق بالباطل حق او باطل سره کې مه ګډوډوئ قرآن حق دی سنت نبوی حق دی خو دې سره منځ کې خلکو ډېر څیزونه لګولي دي دا د پلانی نه روایت دی دا منګړت روایات دا د قرآن خلاف روایات دا د صحابه کرامو د بې عزته روایات او ته وایې چې دا رسول الله فرمایلی دي اسې په ایمان وایه رسول الله به داسې خبرې کوي او چې دا کم لوی لوی اکابر موږ منو دا وایو چې دا لوی لوی اولیا دي شاه ولی الله رحمت الله علیه خو به پیژنې څوک یې پیژنې لاس پورته کړي وایي نه پیژنې ګناه ده شاه ولی الله یوازې شاه ولی الله نه په دنیا کې چې ته کم سړی ښی زه به یې دله کتاب ښیم چې هغه دا لیکلي دي منگ تے خدایان جوڑ کری شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ د خپل پلار پا بارکی لکی وی زما پلار شاہ عبدالرحیم یو جے کے ناستو سہار د اختر او د نا اختر جگڑا وا وی چنچنا راغلا چنچنا او چونگی دا وی زما والد صاحب وی چی دا چنچنا وی چی سبا اختر دے میاشت لیدلی شوی
بابا فقیر نامه و مریدی و هغه ته چې مړه د چنچڼو د زناورو د خبرو څه اعتبار دی؟ وای نه جی چنچڼې ورته ووې چې دا دروغ بني آدم وایي منګه څناور دروغ نه وایو. والوته بیا راغله بله چنچڼې ځان سره راوسته، هغې هم ګواهي ورکړه. وی ما پلار نه پوښتنه وکړه چې دا صحیح خبره یې وکړه که ته په چونګاوي چې نه ده که چونګ چونګ یې وکړو خو زه پې الله پوه کړم. وایي لږ ټایم پس چې کوم دی قاضي هم اعلان وکړو چې میاشت لیدلې شوې ده، نو چنچڼې ته خبرو کول او د ده په خبرو پوهېدل او د چنچڼې علم غیب ثابتول دا په انفاس العارفین کې زمونږ شیخ لیکلي. بلې لیکلي وي چې یو کارغه به راتلو زما پلار یې ورځ پوښتنه وکړه چې کارغه نه ښکاري؟ وی چې خپل مرید ورته ووایي چې خو چا ویشتی دی سپیلی خوراکه ورکړې ده. وایي اوهو دا کارغه به اکثر راتلو ما نه به د توحید او د قرآن پوښتنه کوله، ما وله مسلې ښودلې. دا خو ډېر موحد کارغه و. فیوز الحرمین انفاس العارفین داسې خبرې لیکلي دي وي چې ولی ته الله اختیار ورکړي د تصرف په کائناتو کې چې څه کوې کوه، لکه څنګه چې سړی خپل نوکر د خپل آقا په هر څه کې ګوتې وهلی شي. دا زمونږ لوی لوی اولیاء دي. او دا مو څه شی دی؟ دا مو د دشمن کتاب دی. څه شی دی؟ دا مو صرف د ګټې کتاب دی. په دې به صرف پیسې راغونډو، په دې به خلک موږ ته ملا صاحب وایي. دا صرف د ملا فرض دی چې ملا به زده کوي، عوام به یې ولا تلبسوا الحق بالباطل. الله فرمایي چې خدا را حق و باطل مګډ وډوي، وتکتموا الحق او حق مپټوي. نن ملا حق ویلې هغه وایي چې که زه چرې حق وایم جماعت نه مې وباسي بیا به ماله مدرسې له طالبان. پنجپیری سړی چې زه کم ځای کې بیان کوم هلته به ډېر کم ملا وګوري د پنجپیریانو. ولې؟ الله ویلی دي چې قرآن اورېدو له به نه ورځئ. جواب راکې د ځمکې خدای وایي چې که ومې لیدې خیر به دې نه. منګه د ځمکې خدای منو که د اسمان؟ قوم آخري خبرې کوم. زه نه د چاندې غل یم، نه د ووټ غل یم، نه د نوټ غل یم، نه د کرایي ملا یم. زه یو ځای له چې یو ځل لاړ شم دا تمه نه لرم چې بیا به ما څوک راولي. نه زه داسې خبرې کوم چې یاره داسې خبرې دې وکړم چې سبا مې بیا وغواړي. زه د هغه رسول الله امتي یم چې هغه په کاڼو ویشتی شوی دی چې ما پسې څوک کنځلې ونه کړي، نو زه دا یقین لرم چې حق مې نه دی ویلي. خو یاد وساته زمونږ خدای په اسمان نه اوسیږي، موږ د ځمکې خدایان منو. د چا افسر خدای، د چا خان خدای، د چا بابا خدای، د چا ښځه خدای، د چا لیډر خدای. ټیک دی چې ته به ورته نوم د خدای نه اخلې. کنجره ښځه چې یو سړي سره ناکاره کارونه کوي هغه په خولې وایي چې خاوند مې دی کوي. وایي یوه ښځه چې کنجره وي او هغه ځي په کیسهخانه کې په مینا بازار کې یو سړی ځان له ساتلی وي یا په دې کندو کې یو ځای کې بل ځای کې ناکاره کارونه کوي، هغه به په خولې ووایي چې دا مې هم خاوند دی، ډېر ښکلی خاوند مې دی. وایي نو نو خدای مې دې وساتي، دا خو زما شیرین رور دی. دقسې مسلمانه ته یې، دقسې ته یې چې که تا ته څوک ووایي چې هلکه ته خو دا لیډر او ته خو دا پلار او ته خو دا د امیر نه بغیر رب نشي کولی، دا ستا خدای. نه نه مړه خدای زمونږ یو دی. نو خدای نور وایي څه ته؟ خدای هغ چا ته وایي چې خبره درته وکړي هغه ته چلنج کولی، دې ته خدای وایي چې خبره یې نشي چلنج کولی. که جایزه وي او که ناجایزه وي، او که ناجایزه وي ته به ورله چالونه جوړوي. او یاد ساته یو بل آخري خبره کوم، یو چوکیداران دي یو سپي دي. ځان نه چوکیداران جوړ کې سپي ځان نه. په سپي او په چوکیدار کې فرق څه؟ سپی دې ته وایي چې مالک یې کله وساتي نو کچا هم ځان پورې عادت کړو، او د شپې دا کم سړی چې ځان پورې عادت کړی د مالک زوی راغی او د دې ځای نه غلا کوي، سپی ورته څه وایي؟ هغه ورته هېڅ نه وایي. هغه پوه کړی شوی دی چې داسې به کوي او داسې به نه کوي. او که چېرې چوکیدار په یو ځای کې وي
او د خان او د نواب زوی د شپې راشي همدې ګودام نه غلا کوي چوکیدار به یې پرېږدي او تی چې وروره څه ګپ دی او تی چې زه زوی و تی چې شل ځله دې زوی و په دا شپې ولې راغلی د شیخ کاره ولې نه وړې نن موږ د ځان نه سپي جوړ کړي دي بس چې کوم سړی نه پېژنو پردی دی هغه ته غاپو خپل ته نه غاپو که خپل مو شپې راځي او که غله کوي هغه ته نه غاپو پردی که غلا نه کوي هم چې په لاره تېرېږي موږ ورته دقه مثال دی زموږ نن سبا د خفه چې نشي د پارټیو والا خلک زه د چا نوم خو نه اخلم خو زموږ د پارټیو ټول دغه مثال دی چې بل پسې به غاپې د دا ګناه کړې ده د دوی لیډر دا وکړل پلانې ښځو سره ناست دی پلانې نورو سره ناست دی د ده لیډر که کله ګیني کول بلوري کول د ده لیډر که کله ښځې سره ولاړ و هغې پاسې څه ویلی کله دی چې خپل پسې نه شو ویلی پوهېږه چې ته مشرک حق وی دیتا چې قو انفسکم اے مومنه اول ځان بچ که د جهنم نه و اهلیکم دویم نمبر کې خپل خاندان هغې نه پس بیا بل چا پسې غاپه چې غاپې خو اول به ځان ټیکوې موږ ته دا ویلي شوي دي چې نه بل ته ګوتې اوږدوه توحید زمونږ ډېر موحدین وحده موږ د خولې موحدان خو چې ځای د توحید راشي خپل مشر مو غلطه کوي موږ سترګو کې سترګې اچوې دا قرآن په حقه دی که نه ټول لاس پورته کې او دې قرآن باندې ځان سره قسم وکړې مخکته کوې لسونه قسم وکړې چې موږ به دا قرآن دې نه پس زده کوو او دې باندې به عمل کوو د الله نه سوا به بل خدای نه منو په ځمکه جواب راکې نه به یې منو هیڅ ولی هیڅ بزرگ هیڅ شیخ هیڅ امیر هر څوک چې هر څومره لوی افسر دی لیډر دی منگ به خبره الله کتاب سره تلو چې دا الله کتاب سره برابر او نه و منگ به او دا قرآن بنن نه پس دکو که نه به زدکو یو الله بندگان به جوړیږو که د دغو پارټیو د دغو شیخانو د بزرګانو بندگان به جوړیږو کم مولا چې په خپل سټیج باندې د علماو د مشایخو د بزرګانو تذکره درته کوي ورته چې موږ سټیج د چا دپاره جوړ دی موږ ته به د الله نه بغیر د محمد رسول الله لویي هم نه بیانوي محمد رسول الله سره د 1,40,000 پیغمبرانو الہ معبود لوی څوک دی مسجود څوک دی معبود څوک دی محمد رسول الله بنده دی او هغه موږ ته پیغام راوړی دی نور د هغې نه علاوه موږ پیغمبر علیه صلات وسلام د خیر او د شر مالک نه موږ له جنت راکوی شي نه موږ له جهنم راکوی شي شفاعت هم نشي غوښتی چې د چا اجازت د الله اجازت نه نو دا قرآن به دې نه پس زده کوې که نه به زده کوې رب ته وګورئ رب سره ډایرکټ رابطه جوړه کړئ یاد وساتئ انډایرکټ کارونه په اسلام کې نشته قرآن ډایرکټ نبی د خلقو تعلق ډایرکټ چا سره جوړوي دا ورته نه وایي چې اول ما ته راشه بیا داسې رضا نه بس زما د نبوت اقرار دی وکړو سیده ځه هغه سره خپل لو ولګوه مسلمانه منګه په ځمکې خدایان دا بزرګ دی دا شیخ دی دا دیوبند یاره چې دا زمونږ علما دي دا دیوبند زمونږ پنج پیر زمونږ نه پنج پیر شته نه پیر شته نه فقیر شته خلقه یاد وساتئ رب هغه دی چې د مرګ نه پس قبر کې در سره وي محشر کې در سره وي رب هغه دی چې پل صراط کتا سره په پل صراط دیوبندیان شیخان بزرگان امیران پنجپیریان منیریان مفتیان وي بیا ټیک دی سجده ورته لګوه او که قبر کې در سره څوک نه څملي د هغه خبره جواب راکړه د هغه خبره د هغه سره تذکره مه کوه او دا قرآن د ویلو کتاب نه دی د منلو کتاب لکه د پاکستان آئین په تسپو ویلو باندې ته د پولیس نه نه خلاصېږي ټوله ورځ په تسپو ټول یاد کا خو چې غلطه دې وکړه کړې به در کې اچولی کېږي دقسې دا قرآن د ویلو د یادولو کتاب 1000 ځله دې تا یاد کړی وي او ته په رجوع کې وایه خو چې تر څو پورې دې پې عمل نه دی کړی او عمل څه شی دی چې ته ټول مخلوق پرېږدې صرف څوک منې
دا یاد وساته مخلوقه چې تاسو مخلوق نیوي پرېښی او یو خالق مو په کلکه باندې منلی نه وي والله که نه مسلمانان شو نه والله که قبر کې زموږ څوک ملګرتیا وکړي نه والله که پل صراط باندې وکړي انشاءالله دې خبرو باندې به عمل کوو که نه به کوو اللهم صل علی محمد وعلى آل